دی پلانی گٹھے دا پلانی گٹھے خانی شہید دا پشتان پرننگا و درو سر و مرکزون تا یوازی ودری دی و کابل تا ہم وویل پیشاور تا ہم وویل و کٹ تا ہم وویل چی تی گرد لگیای است پشتون بیشی پشتان تا کور نور جوڑوی زپ دا حساب کی نیم یکی یوازی د پښتانه پر ننګه درېږم که مې څوک وژي که مې اور ته اچوي مرد آباد زه چا سره کار نه لرم عزیزانو زه په تفصیل کې نه ځم د خان شهید مرګ د خان شهید شهادت حادثاتي خبره نه ده پر اوبو نه ده د تربرګلوی پر خبره نه ده پر دغه یوه خبره وه چې دې سړي د پښتانه کام د یووالي پر سر کابل ته هم انکار وکړئ پېښور ته هم انکار وکړئ کوټ ته هم انکار وکړئ دوی په والاوالان کښې سره کښېنستل ول دا سړی مرګ غواړي اښوسو مړې دې کوي څه دې په جوړه کړه ملا دې ماته سه نن یو خان شهید تا وژلی و نن دا ګرد خان شهید دی نن دا ګرد خان شهید دی کومه خبره چې خان شهید یوازې غوښته تاسې نه منله نر ګرد په تکلیف یاست خواري کاږئ واهو پښتون تقسیم پاتې سوی دی عزیزانو نن په دنیا کې واک اختیار سیاسي واک اختیار د قومونو د عزت دپاره ضروري دی نن د پښتانه تر ټولو لو مسله دا ده چې دی پر خپله خاوره اختیار نه لري یوه ټوکړه خیبر پښتونخوا یې هلته ده څه ګزاره کوي تی ته معلومه ده موږ ته معلومه ده دلته حساب نشته نن د پښتانه وطن ته که دلته دی که پورې خوا دی موږ چې کله خبره کوو خلک کنځل کوي خلک کنځل کوي چې ته داسې ولې نه وایه لکه زه چې وایم زه وم ستا به په وس پرایي ته به لوی لوی دیوالونه نړوه لاسې وې نړوه زه یوه خبره کوم ته یې هم واوره ستا پلار دې هم واوري ستا ملګري دې هم واوري چې کم پښتون کم افغان د افغانستان په استقلال خوا نه بدی هغه نه مسلمان دی نه پښتون دی هر څوک بدر دې ځایه زموږ دا وایو افغانستان د افغانستان استقلال د افغانستان ازادي دا د پاکستان د ازادۍ سره تړلې ده د پاکستان لیونی به په دې ځان پوه کوي چې دی د افغانستان ازادي نه ومني دی د افغانستان استقلال نه ومني دی د افغانستان سره د برابرۍ دغه نه چې جوړ دی هم بیا ازاد ولکه پاتې شي بیا به د پاکستان ازادي هم نه وي بیا به د هیچ چا ازادي هم نه وي په وطن کې به یو لو بدی موږ نور د افغانستان سره دا نه وایو چې بس موږ مست غوایي او موږ پلانی شی نړوو پلانی شی دغه کوو لیکن یوه خبره ډېره په نرمه کوو ډېره په نرمه یې کوو لیکن د زړه د اخلاصه یې کوو چې پاکستان د پښتانه د پنجابي د سندي د بلوڅ ګډ کور دی هیچا ډېر په واضح انداز وایم هیچا د هر صوبې چې دی هر څومره لوی سړی چې دی هیچا د دې وطن د ازادۍ دپاره د پښتانه زیاته قرباني نه ده کړې چې پښتانه د فرنګي سره پر هر کاڼي سر نه وای مات کړی چې پښتانه د فرنګي سره په هر میدان کې جنگ نه وای کړی د چا پلار پاکستان والا که جوړ کړی وای پاکستان د پښتانه په قرباني جوړ شوی دی نن خلک دا چورت وایي چې پنجاب به صوبه لري اختیار به لري سندی به صوبه لري اختیار به لري بلوڅ به صوبه لري اختیار به لري پښتون به داسې تقسیم پروت وي دا چې هر څوک وایي ماغزه یې خراب دي چې کم حق بلوڅ لري چې کم حق سندی لري چې کم حق پنجابی لري دا حق موږ غواړو په خواست یې غواړو په زاري یې غواړو د خدای په رو یې غواړو په جرګو یې غواړو او که مجبوره سو بیا یې په شنه سوچ یې غواړو خامخا بیا راکوي خلک موږ واک غواړو په خپل ځان باندې
عمران خان د عمران خان پارٹی یو خبره کوي و حقیقی ازادي ټیک خبره کوي دا صحیح ده ازادي و چی شي وای ازادي و دې ته وای چې ستا کور اختیار دې ستا پاکستان جوړ شوی دی پرنګای تللی دی لیکن نن هم موږ په خپل باشي کې برخه نه لرو پښتونخوا ملي امن پارټۍ د ګډ پښتانه په نمایندګي د ګډ علاقې په نمایندګي موږ به پارټۍ نه یو ځای کمزور یې بی لیکن پښتونخوا ملي امن پارټۍ د ګډ پښتانه په نمایندګي وای زه پاکستان کې یم په پاکستان کې به زه په پوج کې برخه لرم په پاکستان کې به زه په ازادي کې برخه لرم په پاکستان کې به زه پر خپلو نعمتونو باندې اختیار لرم زه به یې پاچا یم کې څوک را کوي را دي کي کې نه را کوي بیا به درته معلومه شي چې ته پېښېږي نن خلک لغیا دي عزیزانو دا جرګې موږ شروع کړي دي ووټونه وسو ګرجان ولیدل دوی وایي وای پاکستان د اسلام پر نامه جوړ شوی دی زنده باد پاکستان د مسلمان لپاره جوړ شوی دی پاکستان یو آئین لري آئین کوم چې دی یو کلی ته چلی د کلی چارې دا آئین بولي دوخت یې بولي مرحبا رسول الله دا آئین بولي د موږ څه په وارو وارو دا قسم اخیستل شوی دی چې د آئین دفاع به کوو نن خلک الیکشن کیږي په کومه اندازه چې الیکشن وسو او په کومه اندازه چې ګټلی الیکشن په کومه اندازه چې ګټلی الیکشن د پیسو په زور په بدماشي د پوجانو په وردۍ کې په زور واخیستل شو چې چا ګټلی وه د هغې یې وګرځاوه او چې څوک د ګند د څرنګه خرڅېږي دا هغو باچۍ یې جوړه کړې ده وایي دا به منئ نن د شهباز حکومت په پنجاب کې د دوی حکومت د اذان ته به ودرېږو اذانونه د مشر له پیجس دا تقریر لایو روان دی ناس ټول ملګری دا شیر کی فوری طور د پاکستان د جوړولو د پاکستان د ساتلو دوی لارې یو لار دا ده لکه دنیا چې کوي جمهوریت دی آئین دی هر څوک به د آئین احترام کوي هر چا چې هر چا ته ووټ ورکوي هغه به ممبر وي او د انسانانو په ووټو منتخب پارلیمنت دا به د طاقت سرچینه وي دا به ټولې پالیسانې جوړوي دا به خارجي او داخلي حکومتونه جوړوي او د پاکستان پوجونه لکه د جهان پوجونه چې دي عدالت پوجونه دا به د آئین کې چې دا هر چا کوم چوکاټ دی په هغه کې به اوسي دا پاکستان هم در قیامته چلېدای شي هم چلیږي هم یې موږ کومکیان یوه خبره دا ده چې ګټي به الیکشن پلانی ته به پلانی په پیسو راولي بیا به دا حکومت د دنیا سره خبرې کوي دا دروغجن حکومت چې څوک مني هغه هم بې ایمانه دی چې کومک ورسره کوي هغه هم بې ایمانه دی چې لرګی ورسره راخي هغه هم بې ایمانه دی د غلو د حکومت سره درېدل که یې فوجي ورسره درېږي دا زیاتوب کوي که یو کمشنر ورسره درېږي دا زیاتوب کوي که یو آی جی پولیس ورسره درېږي دا زیاتوب کوي د غلو د حکومتونو نه چلېږي پرون دا بله ورځ په اسلام آباد کې
خلق جلوس رايستله ومطالبه چی شوه مطالبه دعوه چې دلته به عیني دلته به پارلمنت بالا دستي دلته به سیاست د ولس په مرزي دلته چې چا ګټلی دی هغه ته به ورکول کیږي دا یوه خبره غلطه نه وه د پاکستان آئین لا اتم ارج کله نیولې بیا تر اتلسم شلم پورې دا وایي چې هر انسان دا حق لري چې جلسه وکړي هر انسان دا حق لري چې جلوس وکړي هر انسان دا حق لري چې پارټۍ جوړه کړي دا غریبان خلک راوران شو ګولۍ یې ورته ونیولې یاد ساته زه د پاکستان ټولو ادارو ته وایم د پاکستان ټولې ادارې که هغه فوجي دي که سول دي ته د شاباس یا د بل غلطکار یا د بل ناروا پولیس نه یې ته د پاکستان پولیس یې ته د پاکستان ملیشا یې ته د پاکستان رینجر یې ته د پاکستان فوج یې ته به پر هغه بچیانو څه لږ ټکان کوې چې هغه خپل حق غواړي تا د خلکو بچیان دی بللی دي خلکو دې له راوړي دي دې به راباسي ته به یې وژنې تا ته به سر در معلوم شي تا د ستا د څنګه ګولۍ نه ده تېره شوې چې ته د ګولۍ چڼهار واورې ستا پر سر د ډبرو واری تېر شي بیا به ته په دې پوه شې چې زه څه کوم لیونۍ کې د ماغزه خراب دي دا ټول انسانان چې مړه دي دا د غلو حکومت به د دې پلار و مور ته معافي به جلا کړي دا به د دې و پلار و مور ته مړي خو نه راژوندي کېږي تاوان به ورکوي او زه د پاکستان سپایانو ته پوځیانو ته خواست کوم چې مهرباني وکړي زه د پاکستان د فوج افسرانو ته خواست کوم زه د پاکستان رینجرز ته خواست کوم چې ظالمانو ته د پاکستان پاکستان نوکران یاست که د یو فرد نوکران یاست تای د پاکستان پولیس یاست که د یو فرد پولیس یاست ورسی د خپلو افسرانو سره کښېنئ فوجي افسرانو کښېنئ کور کمانډران میټینګ وکئ سلا سره وکئ دا ملک پر کومه خوا روان کړی دی بس هېڅ به لیونۍ لګیایي درواغ به وایي بیا دلته دا خبره را هم کوي و زه ستا خبره ومنم خدای دې غرق کړه لکه غر سوی چې پاکستان د پاکستان هغه خلک چې زما د یار شاباس کاکو حکومت ملاتړ کوي وایي ته به څه وایاست چې دا رښتیا ګوی حکومت دی دا صحیح حکومت دی و خدای دې ووایي زه ستا خبره ومنم که د خدای پاک دا ومنم خدای پاک وایي چې درواغ به نه وایې پر درواغجن د خدای لعنت دی دا حکومت منل دا ټول لعنتیان دي رب دې ونړی رب دې لعنت پر وکړي چېرته وکړي ملګري وسرکي موږ پښتونخوا ملي امن پارټۍ موږ نه لیونۍ یو نه مې ماغزه خراب دي نه به دوی غواړو الکشنونه موږ وګټل تیې نه راکوي خلکو ګټلی دي تیې نه راکوي د خپلو سپایانو سره شرم وکړي د خپلو سپایانو سره دې رویه دا ده ستا په پوج کې پښتانه یا پنجابیان هر څوک چې ستا په پوج کې د خپلو عزیزانو سره جنګېدل خپل تربرې په ګولۍ ویشتئ په دا جنګ کې مړه وو تا په وردۍ کې بیا د بما زینوم نه سم اخیستلی هغه وچ غوږور حیوان تا پر دې ربار کړي وو تا سره دومرې پیسې نه وې چې دا غریبان چې په جنګ کې مړه وو دا سپایان دي خپل مور پلار ده په ټاټسن کې رسولي وای په کرایه په پوج کې رسولي وای چې زما زوی ته ماله راوړې ستا دپاره مړي د خپل تربرې سره جنګ کړی زما زوی زما ورور او تا ماره په خره بار کړی بیا نو زه د خره زوی یم که مې ستا حکم ومانه په ګډ ژوند بیا نو زه نه یم د سړي زوی دا ستا رویه ده د خپلو بچیانو سره دا ملک دا ملک د چا د پلار نه دی دا ملک زموږ شریک ملک دی دا ملک پر موږ ګران دی دا به چلوو په دې کې به هر انسان د بل انسان برابري هر ژبه چې وایي د دې انسان به هغه حق وي چې د بل انسان و دلته به جمهوریت وي دلته به غلاوې نه کېږي نن ته لګیا یې د لیاقت هغه عصر لکه د خوارکۍ په خوله مې د دونوم رالیسې کوم لیاقت هغه یا شراف هغه یا څوک
یا ممجد گچل الیکشن گچی په ګرد پاکستان کې د عمران د خلکو سره دغه کوي او د دنیا غله دا کوګان شمګلران انسانان غلا کوونکي دا راولې پاکستان په چلی ستا پلار دی وچلی په غلو چلی دی هلته بې کلي اوسبه ماشا پاکستان په غلو نه چلیږي پاکستان د شمګلرو ډرګ ټرافیکانو باندې نه چلیږي پاکستان به د ولس په نمایندګانو چلیږي پاکستان به د ولس په ووټ به منتخب د پارلمان چلیږي که پر چا پاکستان ګران دی توبه دې وکاږي راسئ توبه وکاږو تئ پر دې توبه وکاږئ چې د مړ سره مې ظلم کړی دی مړ به په معافي درکړو تی اویا کاله مړ زهیر کړي وو راسئ اوس سم پاکستان جوړ داسې پاکستان چې په هغه کې خدای پاک څه نعمتونه د بلوڅ په وطن کې پیدا کړي دي د بلوڅ د بچیانو د بلوڅ د ښځو د بلوڅ بوډاګانو پر هغه باندې حقوق ومنئ آینې دغه یې وکړئ دا جنګونه به خلاص شي پښتانه تر هر چا ډېرې اوبه لري پښتانه تر هر چا ډېر معدنیات لري پښتانه تر هر چا ډېرې کوئلې لري دوی ګرد غریبان دوی ګرد غریبان په کوئلو کې مړه شول دا اوس کار روان دی داسې به نه بولې خانه پلانی د لغون دی د قمردین نو څه دي چې پلانې مړ کړي په رڼایې کې پلانی تېره کړی دی نو څه دي چې مړ شو که لغون دی که تېرک دی که هندو دی که مسلمان دی چې د پښتنو د سیمې دی هغه د پښتونخوا بچی دی ستا پلار مې پور راوړي ستا پلار به پور راوړي خاص به هم کوي بزدوران مري په دغه کې لارې بندې شي راړه شم کې لارې بندې شي ټاکه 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 په درزونو انسانان مړکه هر نایي پر لار باندې په سپینه ورځ په سپینه ورځ لارې شکول کېږي لارانو ته اور دغه کېږي پر هر غره باندې پوجان دي پر هر غره باندې پولیس دي نن چې چا وکړه وروره موږ دا فیصله کړې موږ دا فیصله کړې ده او ستی به مرزی نو سکول د وی لري جرګې پاتې کمر څوک پاسه ملي کې نه پریږدي ته پوسه اسمبلی دی پوسه مر پښتانه خپل سړکان خپل لارې په خپل ساتو کته نشه ساتلای ته مهرباني وکړه ووزه موږ خپل مځکه سره پریږده که زموږ لارې چا وسوځل ته د پور خلاصي که زموږ ور چا مړ کی ته د پور خلاصي موږ به د خپل مزکو اختیار په خپل اخو پاکستان موږ تا سره کومک کو که ته زموږ لارې نشې ساتلای موږ به خپله جرګې وکړو درو څلور پنځو علاقو دا موږ کړي دي پښین کوټه دا سوی پاتې ده عزیزانو پر دې موږ د ګرد کامسه لاوز غواړو پاکستان د پاکستان پولیس د پاکستان پوځ که زموږ لارې نشې ساتلای مرو خدای سره پریږدی زموږ په توپک کار مدره زموږ په کارتوس کار مدره که کومک را سره کولای سي یو توپک موپک یو کارتوس راکه موږ پوسه د ارنایي لار پوسه موږ پوسه د کمردین لار پوسه موږ پوسه د ژوب لار پوسه بیا دې څوک راسي دای زه نه کوم ته به سړي وژنې بیا به ماته وایه چې را ولاړ سه د پلاني سره په جنګ سه زه د هیچا سره جنګ نه کوم یو پټ مځکه یو پټ مځکه د بل قبضه کول د بل پر شتمنۍ قبضه کول دا ناروا دی عزیزانو موږ د خدای بندګان یو موږ د خدای بیریږو د یو چا پټ یو پټ مځکه د کول دا ظلم دی او خپل یو پټ مځکه یو بوټ یو د لرګي ټپ یو د ګولۍ ټپ بل چاته پرې ښول دا بې غیرتي ده دا به نه کوو نه به غیرتي کوو نه به ظلم کوو عزیزانو وخت راځي وخت راځي وطن په خپل ساتو پاکستان د پاکستان پارلیمنت د پاکستان باچی د پاکستان سیاست په خپل ساتو هر سړی به هر کور به یو سړی مشترکی هر کور به یو سړی راکوي راکوي څه کې نه راکوي هر کور به یو سړی مشترکی او زموږ د کور ور واخی کوم ستا بچی خپل بچی کم وګاړي دا زموږ وطن دی دا موږ ته چا په خیرات کې نه راکړي دا موږ ته چا په زکات کې نه راکړي خان شهید د خان شهید د سیاست
پاول سر کی څلور دغه یو دا چې اسلامی اخلاقیات او اسلامی علوم دا د دې ترویج پښتانه د نوی تعلیم سره یو ځای کول اشنا کول نوی تعلیم پښتانه ته ورکول درېمه خبره پښتون د پښتانه دپاره یو ښه د ایمانداری حکومت څلورمه خبره داوه چې عزیزانو دلته انصاف او مسلمانۍ زندگی ورونو خبره دا ده نن جهان یو څوک په دې کې شرط نه وایي نن جهان زه ملایان ته خاص کوم کور یې ودان ټول پروفیسر کریم دلته خبره وکړه اسلام څنګه چې موږ د خلک شي داسې نه دی زه تاسو ته دوې خبرې کوم علما ناست دي نن جهان عزیزانو نن جهان په کلي بدل شوی دی زموږ د هر سړي کړه وړه ته ناسته ولاړه ته ژوند ته ودې ته هر څوک ګوري نن امریکا دا خبرې اوري روسیې اوري چینې اوري جاپان یې اوري افریقا یې اوري موږ په دنیا کې پښتون سړی به مهرباني کوي موږ ډېر کلک مسلمانان یو ډېر کلک پښتانه یو اسلام څه وایي اسلام وایي وایي د ښه مؤمن نښه دا ده چې کوم شی ځان له خوښوي هغه به بل له خوښوي دا لمونځ پورته کښته کېدل بیا معنا نه لري چې ته د اسلام په روح موږ ځان پوه نه کړو قرآن کریم وایي چې ښه مؤمن ښه مسلمان هغه دی چې کوم شی ځان له خوښوي چې بل له یې خوښ کړي دا علمان ناست دي رسول الله مبارک له د عیسایانو د علماو ډېر لوی وفد رالی د ده سره یې بحث کاوه چې ته وا زه پیغمبر یم موږ خو عیسی علیه السلام منو ته وا زه پیغمبر یم موږ درځو د تا سره مجلس کوو ډېر لوی وفد و تعداد یې په درزنو کې و دا وفد د عیسایانو چې عیسایانو مذهب عیسایي و دا رسول مقبول صلی الله علیه وسلم په مسجد نبوي کې ځای ورکړی په مسجد نبوي کې بسترې ورته هوارې کړې په مسجد نبوي کې ډوډۍ ورکوله او د مسجد نبوي یو کونج یې ور وټاکئ ولته یې خپل عبادت په هغه کونج کې کوئ لکه څنګه چې ستاسو مذهب وایي د اسلام دغه دا دی مغز اسلام وایي پر تا خپل مذهب ګران دی د بل د مذهب عزت کوه لا اکراه فی الدین په دین کې زور نشته قرآن کریم شعیب علیه السلام ته وایي قرآن کریم یونس علیه السلام ته وایي قرآن کریم محمد پیغمبر ته وایي قرآن کریم نوح علیه السلام ته وایي چې ورسه خلک وبیروه د بد عمل د نتیجې سه او خلک وباټوه د ښه عمل په نتیجه چا سره به جنګ نه کوې ته ما تاندان نه یې لګولی دا الفاظ قرآن کریم دي علما ناست دي علما قرآن کریم وایي وایي که ما غوښتی ما به ګرد انسانان په یو مذهب کړي وای ما دې ته عقل ورکړی دی لار مې وښولې ده چپه لار دا ده راسته لار دا ده دی پرېږده چې په خپله خوښه ولاړ سي عزیزانو پښتونخوا ملي پارټي کارکون مهرباني به کوئ د خلکو د عقیدې به ډېر احترام کوئ د اسلام د هر رکن به ډېر په لوړ همت پوهنه باندې زده کړه کوئ قرآن کریم کې موږ الحمدلله موږ هره ورځ وایو په هر لمانځه کې عزیزانو دا په خپله هم زده کوئ د یو ملا صاحب پوښتنه وکړئ دغه اووه آیاته چې موږ وایو چې موږ د آیات ډېر په اخلاص ونه شو موږ هیڅ نه کوله کوو موږ چې وایو موږ داسې وایو موږ وایو الحمدلله رب العالمین ټولې ستاینې ټولې ستاینې رب العالمین ته دي الرحمن الرحیم دی رحمان دی رحیم دی مالک یوم الدین دی دی حساب د ورځې مالک دی دا چې موږ وویله یا موږ څه وایو موږ وایو ایاک نعبدو زموږ تا عبادت کوو ایاک نعبدو موږ تا عبادت کوو و ایاک نستعین او له تا کومک غواړو بیا موږ څه وایو اهدنا الصراط المستقيم يا خدايا ما ته هدايت وکي د سخلاله
اهدنا صراط المستقيم ما تد سيخ لاري هدايت وكي صراط والذين دهغي لاري انعمت عليهم كتاب الخلق نعمت ورولي ما تهغ لار وشي داغ خلقنا كتاب غزب بركريو او تجن خواب بيسوي داغ كل داغ معناه ده الحمد لله شيء دا چې موږ په اخلاص ووایو او ویمنو عزیزانو قسم د کیا موږ لوکو وو یا د چا حق ته ورنږدې شو پر دې یا بنیاد باندې قران کریم په یو سورت کې وایي اول سورت یې د سورت سر دا دی وایي ستا لمنځ به تا عن الفحشاء والمنکر تا د منکراتو او د بدو خبرو راګرځي دا مړ شي د بدو څه نه راګرو عزیزانو هغه د قران شریف نعوذ بالله خطا نه ده مړ المنس باغ جذبه مکو شو مر ودریجو تو پشتن خواه ملیان پاتی کار کن با میرمانی کئی خپل مذب بیر سپا او ده هر چه ده مذب خپل خیال او انسان اجزان و انسان قرآن کریم انسان وی ما دیو شدیو دیو نر پیدا کردی مر دیو شاخیو که تور دی که سپین دی که خر دی که عیسائی دی که خدای منی که خدای نمنی مر گرد دیو شاخیو مر انسانانیو مر سره ورونه یو د انسان به کرکه نه کوي انسان چې هر څوک وو د هر مذهب چې وو ډوډۍ به ورسره خورې مجلس به ورسره کوې چای به ورسره کوې په سړیتوب به ګزاره ورسره کوې اوس خو شکر دی پښتانه عزیزانو تر چینه تر جاپانه تر کومه ځایه موږ ګرځو عزیزانو ته پښتون یې ته چې د هر کلي یې دی دا نه وایي چې دا غلجی دی دا دورانی دی دا پلانی دی دی و تا ته ګوري چې ته په سړیتوب څنګه یې په روغبړ څنګه یې په ناسته ولاړه څنګه یې په حساب کتاب کې څنګه یې موږ هر سړی د خپل کام سپیران یو نن دنیا په یو کلي بدله شوې ده پښتانه اوس خبره دا ده دې خبرې ته به خاص غوږ نسي تر لمانځه تر مخې خلاصه وکړو خدای کول موږ خپل وکړو عزیزانو نن دنیا په جنگ سره اخته ده ستا وطن د دنیا جهان د نعمتونو ډک وطن دی چې په دنیا کې ته یو نعمت یادې هغه ستا په وطن کې ستا سره زر هیلیم پلانا نمونه یې زما نه دي زده دا ستا په دې وطن کې ستا پښتون وطن کې په افغان وطن دغه نعمتونه موږ خواست کوو موږ امریکې ته خواست کوو موږ چین ته خواست کوو موږ روس ته خواست کوو موږ هغه ټولو قوتونو ته خواست کوو چې پر دې نعمتونه یې سترګې دي چې عزیزانو د پخوا په شان لکه زورورو چې وه پر نعمتونو باندې خلک وژلو موږ مه وژنئ ډېرې بدې بلاوې دي ډېرې بدې توپونه جازونو ته جوړ کړي داستۍ داستۍ بمونه به دا دنیا وسوځي موږ دوی ته خواست کوو چې راسئ یو د بل سره په مقابله راسئ ته وایه چې زه ستا دوست یم ته راسه په افغانستان کې سړکان جوړ کړه روس دې راسي سکولونه دې جوړ کړي چین دې راسي جازونه دې جوړ کړي بل څوک دې راسي انګریز دې راسي بله بلا دې جوړ کړي زموږ پر نعمتونو باندې موږ جنګ مه جوړوئ دغه یو جنګ زه دومره لوی سړی خو نه یم د یوکرین باندې د روسو د یوکرین جنګ دی په شام کې هم روس بمباری کړي موږ به پښتونخوا ملیان پارټۍ به څهی خواست به څهی خو بېرته موږ خواست کوو جهان ته چې د جهان د امن دپاره د یو ښه ګزارې ژوند دپاره موږ خواست کوو د دنیا ملکونو ته چین ته هندوستان ته نور ته چې دوی دې مهرباني وکړي په یوکرین کې دي د روس او یوکرین یو د عزت روغه وکړي دغسې د روغو پسې راوږده کړي فلسطینیانو پخوا او دلته زموږ په وطن کې افغانستان په مشکل کې دی افغانستان د روس او د امریکې په کشو بګیر کې برباد شوی دی په لکونو انسانان اعتمان شوي دي په لکونو یې ټکور ټکور شوي دي ملک یې ټوک ټوک شوی دی دوی زموږ پوره وړي امریکا او د امریکې انډیوالان روس او د روس انډیوالان چین پکښې جاپان پکښې دوی په افغانستان کې کوم بربادي جوړ کړي دي مهرباني دې وکړي بېرته دې زموږ وطن را جوړ کړي افغانان بهادر خلک دي
افغانان نه احسان یری نه بدیری کتا د افغانانو سره شو وک په دې سیمه کې افغان معنا پښتون په دې سیمه کې تر ټولو جمهوری خلق پښتانه دي تر ټولو جمهوری خلق افغانان دي کته مهرباني وک لږ توجه می وک ان شاء الله الرحمن په لاس کال کې به افغانستان د دې سیمه تر ټولو جمهوری ملکی جمهوری پارلیمنت بی جمهوری خلق بی دلته پاکستان ته مشخص کو چې پاکستان مهرباني وک افغانستان نور متنګوا د افغانستان په بربادی کې زموږ بربادی ده د افغانستان په بیزتی کې پاکستان ستا بیزتی ده نن د پاکستان سفارت و یو افغان شزه ته و یو افغان نارینه ته په یوولس سوه ډالر ویزه ورکوي یوولس سوه ډالر بیا خواران چې واخی چمن کې موږ تله کې ورته درولی دي په بولدک کې موږ ورته درولی دي بیا په هر ځای باندې پولیس یو زیرهیي دا د ښه سړیتوب لار نه ده بیرته زه بیا دا خبره کوم افغانستان په کار ده چې ډېر ژر د خپل وطن د امن ساتنې دپاره ځان له خپله جرګه وکړي پوهان عالمان ګډ سره راغونډ سي او بیا د پاکستان سره هم یو ګډه جرګه چې د دواړو ملکونو د ازادۍ ساتنه وکړي د دواړو ملکونو د جمهوریت ساتنه وکړي پر دې دا ضروري ده چې ځان وروڼو موږ جرګې شروع کړې دي نه لیونۍ نه مغزه خراب موږ فیصله کړې ده د خپل وطن د خپل وطن شتمنۍ چونکه ملکما چې وویل اختیار زموږ نشته دالته دا د بازیانو مځکې دالته د نږدې ډیپټي کمیشنر صاحب نمونه یې زه نه اخلم پلاني سړي ته دوه نیم زره اکړ مځکه ما لاړ کړه دوه نیم زره هغه پښتون نه دی پلاني ته ما درې زره مځکه لاړ کړه پلاني ته ما پنځه زره مځکه لاړ کړه مځکه د بازیي پلار په نیکه ساتلې دی یې لاټوي زموږ د وطن د دلته رانجه پیدا کېږي دا د علاءالدین خان کلک په علاقه کې ډېره قیمتي دي دا شی له دا ځای نیولې تر ژوبه څو دوه نیم زره ده که څو یو لک پنځه ویشت زره یې کړه مځکه یې یوه سړي ته لاټ کړې یو لک پنځه ویشت زره چې دلته بیا زه د فیصل آباد که د کوم ځای وروره دا وطن مالکان لري موږ خاص درته کوو زموږ په مځکه کار مه لرو راسې لاټ یې کړئ راسې کاکوزۍ دغه لري یو رانجه پیدا کېږي کاکړ سره زر لري مرانه غمی لري مسخیل پیټرول لري پلانه عثمانزی چیش لري ورور راسته موږ سره مجلس وکړي موږ ته حساب پکې راکړي موږ درګټ کړي موږ به صحیح مزدوران هم یو خواري به هم درکارو خو په دې کې به ماته ونډه راکوې دغسې نه ده چې وطن به زما وي زه به په ټکور ټکور څه وایم پر مړ به یم تربور به مې پر وژلی ځان به مې وژلی او اوس چې د خدای نعمتونه پیدا کېږي ته به راغورځېدلی یې الاټ کوي یې بیې وړی بیې یاره نه بېسي یو زما خیال نه بېسي یو نه بېسي یو خدای ته وګور مهرباني وکړئ مه ځان خوږوئ مه موږ خوږوئ ته یې پاکستان یاست موږ هم پاکستان راسئ زموږ په وطن کې کاکړ دی ترکی دی توخی دی مخلوق دنیا دی په افغانستان کې دی راسی زموږ کومه نه زموږ کومه نه پښتونخوا ملي پارټي عزیزانو پښتونخوا ملي پارټي دا نن چې دا اجتماع ناسه ده دا نن چې دا اجتماع ناسه ده دا د خدای ډیر لوی نظر دی د خدای نظر دی ناوړي په دا اجتماع کې د پښتانه هر توکی هر توکي غلجای دورانای د لزاق یوسفزای چې په دنیا کې د پښتانه توکي بوله دا ځو ته ناشت دا د خدای ډیر لوی نظر دی عزیزانو چې د وسو نه وسو وزر غوایي مش خیرات لا په خدای چې لږ چې موږ پرې وټه غر کښینو موږ پرې وټه غر سر سره خلاص کړو د هیڅ څه دوی بد نه وړي د پښتونخوا ملي امن پارټۍ ګناه دوی دا بولي چې موږ خلک سره جنګ وو ترک یې شبی خیل ته په شبی خیل کې پلانه یې ته پلانه یې ته خروج ته دایت او جن دی بعدین دی ته پلانه یې موږ په بده یخت کو
پښتونخوا پر یو ټغر کې دی دار ما مده چا نش پر ان شاء الله الرحمن که خدای کول که خدای کول کومړه ورنه وو یوې جرګې په کندهار کې د میرویس نیکه باچی جوړه بل جرګې د پښتونخوا وطن د افغانستان د احمد شاه په بشری کې افغانستان جوړ کړي ستا جرګه به هم ان شاء الله نوم به نه اخلو ستا جرګه به هم که خدای کول یو شی جوړوي او لوړه جنډه به پر ولاړه وي زنده آباد ګرد کوجلۍ درانۍ به اتڼ ورته کوي خلک به خوشحاله وي اسلام به وي مسلمانۍ به وي خپل اترنونه به وي ما د څلور نیم بجو کول کړی وو بس د کافي سره ډېرې خبرې مې وکړې عزیزانو ځی به نه یوسف ولاړېږي به نه بیا خلک خوا به دی په اردو جو خبرې کوو